ಸರ್ವಿವ ಓಲಾಡ್ದಿ ಹೌದಾ ಸಾಹೇಬ್ ಲಾಗ್ತಾರೆ ಸಾಧಕ ಹೊಸಾಧಕ ಪಾಸಕಣ ಯಾಂದ ಕರ್ತಾನ ಮೈರಾಗಿರ್ತಾವ ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಉದಯ ಸಡಿಯ ಯಾರ ಕೂಡಲ ಸು ಚೌದಾರ ಅವಳಲ್ದಿ ಗಯಾರ ಅವಳಲ್ದಿ ಕದೇ ದಿವಸ ರಾಪಾನ ಸೌಕನ ನೋಮ್ ಟೂಲ್ ಅವರ ಬದಾಸಿ ಉದಯ ವೈ ಚಿಕಲ್ ಜಬ್ರಾನ್ ದೇವ್ ಮಲ್ಗರಿ ಸರ ರಾವಾನು او پلار کې او معشوم مدولې دو بیا خلیل جبران را وی خول غختل کوملګری منو کو او وی ویل چې مې را وی خو کې دیشي چې د لبنان د ازادې خوبی ني او خلیل جبران ورته وی چې د درو وی خول پکار دی لومبه د ازادې په مطلب پوه کول غواړي خوب کندی والینا د ژپا کور کې ناوي کړی دا خو په لوې ځکه نه اوچاتو چې هڅه نه ستا سره کې زما د مخ په ځای زما په ګروان ودرېږي اوې سا زما وقا ګورم او د لخر خان سره خبره کوم ته ولې ټینشن اخلې نه لا ټینشن ځکه اخلم چې د وصلی ساروی او د لور خور هیڅ پته نه لري چه قسمت کلا او کم خوری بے وقوفا پا ساروی او پا انسان کے فرق دے لخکر خان دا جائداد او دا مال مالک دے آگر دا خپل خور پا بارک با خس ہوچ گئی لالا تو خدا آگا خلا بین کا چه سوی در تمی اوے کنا چه زبا موقع تا گورم بڑم بے رشتے حق زمان دے زمان تر بر دے وی نمودا لالا نور خبر نیم خو کولفت دبل شوا نو د دې خبرې به ډېر غټ فساد جوړ شي
مالا پت یہ خلق دا خیالات سمر غلط دا دې سپور وی جمالا زمون د زن کلاس پلو دا خیال ل جزتا تا ستاره دولت په وجه ډیر نشدې شیمه دا دې کم ظرفو او د جلیس خلکو سوچ دی خود دې داسې خبرو پروا نه لرم عجیب خلک ته لسوک مول دې شي او نو وګه سوزی با تری کې باندې دا وګڼه چې تا نری لګي خيږي کنه نو مال خوان راکې زچ زو د کلاس وخت دی ویسا سنگین څنګه لري خدای لالا سنگه دیره پی ہوگا زمان مطلب دی سشتر اشتا ہونا پیس نشتا لالا پاسی پا دیلا را تیره دم ماویل چی سخیر خبر موانم اسلام علیکم حال لالا وعلیکم سلام بخیرہ لیا دیسا دیدیو بخا الفت لگی چیز اصر رو لگا کہ ما با ویسو سو چی ما مطلب دادی چی دولپت خون حقا تاثر دور کتوالی مینه دا دا چندروگانو او دا کوتانو مینه دا آخر دا زوانه جو بند تر او رسی دا از استا بلی ساده دو پوری خاندارن شیم ولی اس پا ما کی سوشو و حل کن ککری میشی ویدی چی تا زمان آمان شیغتی حقی خود اخبل طرفا ما تا دا مینه اظهار او گو خو زما د اظهار ژبه ګونګی ده زه به د خپل زړه کتاب خپل پته څنګه راسپړم چې زما نامه دې نه اغستې نه دې پرېږدم خو زه مړه وخه موقع ته به ګورم خو زما په اظهار به دبا خپل پت په ما ګونو نشین دي دا زما پوری یقین دی پت ستای سید ولان دی زما مثال د مور مرغی دی د مینې وزرو ته چې وګورم نو خوشحاله شم او د غریبۍ خپو ته چې وګورم نو مایوسه شم جمالا ما اورېدلی دي چې محبت د حیثیت محتاج نه دی دې کې به دا محل او جونګړې خبره نه کې دا صرف د دوو مینو خبرې دی الفت سماج او دنیا دا خبرې نه مني ته دا خبرې پریږدا ته سماج او دنیا پرول زما ته پوس وکا چې زما روح سوې دا سه به زما روح ته زما ته مرزي پته هم ولګي پت هغه وخت لا نه دی راغلی نو زه خپل تعلیم نیمګړی پاتې کولی شم او نه مې ستا د فیوچر تباه کولو څه خیال شته
خو یاد ساته جمالا که په ماسه مصیبتم راتلو ما په سماج رواج ټول د سترونو خپې خو دي لالا تا ته خو ما ویلو کنه چې د دې خبرې نه با فساد جوړیږي لوندو خو خو به اور هغه شي اور اویسا د لیوانو خبرې مه کوه دا ته چې څه وې نو دا ډایرکټ الزام دی لښکر خان زمونږ تربور دی او دا خبره به نوره هم ورانه کړي الزام لالا هر څه مونږ په خپلو سترګو ولیدله او ته کلاس پیلو هم دغسې کوي کیدای شي ستاسو چې کم سوچ دی دا خبره د دغې نه الټی زما هم دماغ الټوي لالا او د الټه دماغو نه د سیده کار تمه مه کوه اویسا دې خولې نه دې پرغولی جوړ کړه چې څه یم نو تا ته د دې خبرو ضرورت نشته داسې به د لښکر خان په زړه کې هم نفرت جوړ کړې او د الفت هم ته هم ماته نن سبا کې زما په ژوند به الفت دبل شي دا به کله هم ونه شي دومره فساد به ترنه جوړ کړم چې د پاکېدو به نه وي रावल ना کوری خبر خود یاد ہے کنا بی بی جی راتو نے کوری کتا تیا شی پور کو پن کی تمری گڈے را کرے وا مستا چ کمڑی ر زیادہ کو کھا وا ہاں اپن لو چھ پوری تا سر دا او مستا گڈا گیت لا ٹکڑی کو کنا ہاں زما گڈا کی لکه زما غریب وو ستا د بوډۍ خیال نه شو ساتلی نو ځکه ما هغه ستا د نورو سامان کې هغه چې سنبال ساتلی ده نو ما سوچ وکړ د خانان ته مزاج څه پته نه لګي کله خو خپله مانت واپس وغوښتلی شي تو زمانہ دیر ہے تیر وقت نو سنہ خیو دی سنبھال ساتھ لی گئی بیا زمانہ اس طرح ہشن والی پر ہو دیر کو آگے یادی نہیں تلی گئی او ماں تا داو یاد دی تاکہ باپولی بودھے لیا آتار لے گا ہوئی ایسے ہی ساتھ کا Oh
زه شاید چې نوره دې ګوډه خصمانه نشم کولی پته نشته ما سره تبدیل در پوره کېدو یاره ده هلته ځان سره سنبال کړه خانه ته دې مطلب خدا شو چې ستاسو طرف څخه انکار وکړم پنګن خانه ما تاسو دې انکار وجوه او بیا ځوان په ذهن لیول یو بل سره نه ایڈجسٹ کیږي زما خور لا تعلیم کوي لخکر خانه خانان خو بے تعلیم هم خانان وی او بیا زمونږ په خان خیلو کې چا په خپلو بچو باندې نوکری کړی دی تعلیم مطلب هرگز نوکری نه ده خنین خان تعلیم خو رڼا ده چې انسان ته د ژوند لارې روښانه کوي لخکر خانه د خپلې وینې سره هغه جنگ مه کوه چې جنگ وګټې اخبل بایلی یو خبر بلا دا په انکار به زما د روح په زړه ستیری ما سره دا غدر د عمل غم دی د ځان سره سچل وکو سب رور بیلم دا ته څه نقصان درکو ګرم نه دی دلی ونه سنگین خان چې د ګل په بوټو پورې خر تړي السلام علیکم لالا کته وې هم نه وما تستا د مخ د شکست کړه وی چې لخکر خان بتاله انکار کړی او ایسا نور په دې خبره کانه کېد په بل ځای وته کېد او تند ورو سو کانه به کېدم اوس خو به دا کانه په خپل خبر کېدم یا د الفت ولی د دخور به زمانہ دبل پډوله کې کینی سوال نه پیدا کیږي فساد بخام خا جوړو ته ونه نه پوهېږي ته سړک کلی په زور نه کیږي بس ځان مخواره وا لالا په دې جن کې خو بسو خواريږي او فساد خو به له اوس شروع شي اویسا اله کا اویسا صادقہ سونا دی روڑا آو سونا میرا ولا آو اوپر آیا خبره کولا کو آو آو آیا سخه بردا او ما سره یاره دا چرته زما دا خبره زما په مخ سپېړه نشي صادقہ تاسو سخه بردا خو خوایې کنه زما دا سره د ماشوموالي نه ستا محبت کړی تا او ما ته دا ښکاري چې زه به ستا نه بغیر جون نه کړی شم او ما ته پته ده چې زما په مینه کې به دغه خستا هم وي Oh!
پوری شوی اوم تک پر کور بندہ کرنے لی ننستا پوڑا خلو تا دوم رکھت خبر رانے سنگا زګورم چې تا زمانہ سوخ پلې اے دا زورګری دی نمرم اے ستا وینه ګرمه شوې ده ستا چې صحت مول غواړي تا له جمال سره هیڅ کار نشته نو بیا تم په کولو غوګونو وره دنن نتو دلخکر خان بکور کی زما امانتی او کدا بل چا سوچ دیو مکو نو حقا پساد بجور کم چی نسلی بے ہم ختم نکی وادیو ریدو وینه زمانه ستا گرمه شوی ده تا پریک ده جماله ده سر خوب اوز زمان رور گوری زمان رور
جن می سو د کگو و گو بنو پسوری د ک غلام ترند ناسوی د نیزو پسوری ما در توی چ محبت تمرا آسان ندی لک اوسے وہی ترپکی د چڑو پسوری دا خود ما د شوند اور تنن بدن نیولی جن می تیر پ چھپ خلکو د لمبو پسوری استاد ول پت تسور می داس پلی مو کی گرسی لکه ما شوم چې وحی منډې د لوګو پسې زما په اخ کې به قسم د ستا تصویر جوړېد زه شکې شوی وم د خپلو اسویلو پسو کمې ناس نشمارې اس کمې حال نشمارې ځیګر را لم د سپوږمې د پلوشکو پسې خبر بس شکار نو کرے اب مجھے پٹی تم سے مانا تھا اس میں نن خو دې اړه ډېر اولت دی څه خبره ضرور ده دوی ما نه پټول غواړي لالا نه اویس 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 سو الفت خبره کوه دنیا کا پتن تیرو مہارا جوڑ کی شمل مو ارزا او بس وزی باغا بیا هم ورزی او پتا دا دشته چه ولی او پتا دا راتا دا چانه مری زکا خو سهر ایره پروتی دا پتن چون او خون هم پتا غلم کوکی سکا در توایم چه مین دا میری نمینه کول پتن دا شمی نمینه کول حسوب نشی او خانه ستا گیله پا خپل زیده او زی پسر ستر گومنم زما رور چی کم قدم پورتا کرده ده اخه دا خپل خاندان دی زد تا پارو چت کرده ده
سمجھ خبر گمانا کو نہیں چھوڑا لخکر خانہ خفکے گا مو استا خود کالج کے چا حلق سر تعلق لری دہاغوی دا تعلق نا ٹول کالج خبر دے او دا خبرا ما تا دا اویس پترورا ورسے دا لخکر خانہ وین چی پا وین گرم نشی وین و تا ویل ندی پکار پا دے وجہ ما تا کر دا ویس رشتہ دروڑا ہما وی چی دا خبرا دا خپل و درشلو دا نن پاتی شی خود دا تا ما تا انکارو کو سنگیر خانہ شاید چیزا ما سوچ غلط ہو واقعی وی نوی نوی اس مسئلیت پا دیکی دے زستا درو رشتہ خود خادم سے یار زما دو گونہ دے بوٹ سپاک ہو یہ وقوبہ دی آغا خلق چیزا وی نوی رشتے پری دی لخکر خانہ بدے خوشالے باندے با دادی کاؤں زکا چی دا وقت اس پیرا ساتونو ہس پتا نہ لگی اسل وستا مرزی در غالت معلومات پکو آخر تا تیس ہو اس نہ لخکر خانہ بدے نازک وقت کے با دا خبر حیرہ ہو اس تو بہت سارا راکھا گو داویس قسمت دیو منو کنا بازی میں درتا سنگا الٹا کڑا حس ڈیر افسوس راضی تا خلا دمین دا کتاب الف بی ہم نو یاد کڑی او دلا سدی کتاب پری واتو شاید چی ددی ہفتے تلل ستا کالج تا ہیری تلل شی زکا چی را روان اتوار تا با تا داویس پڑولے کی کینی بیگال با مشران نکال درزی او چه زمان دا خوخی جوڑا واچه اولپتو اے اولپت میں خودی دا بوڑی ریر از بپوری کرکنی ولی دا خیر خودی کنا او تا نشت جمالا اختیار نفرت قسمت فیصلی سڑوں پہ لاس کے نوی والے بابا ہر بین پھول کے سر تو جڑے خوبصورت جمالا کم قدم سے تو مماؤں چیتے دل غواڑے نو دادا یہ پختنے دا پار تو عمر دا ہوئی اور سوچی چاہ سر رکھنو مینا کئی مہر آگا تندے تو ری دولا نوار کئی ٹک تول پر با زبا کلم ستا تندے دور نکا ستا سر بدا اور پر نمبو کیو سم یہ خواہش یہ ارمان مینن پورا وائس ارمان دے الفت زوائم چا
چې داسې ځای ته لاړ شو چې صرف زه او ته یو چې کائنات یې مخلوقات دي. ته به ضرور هغه ځای یادې چېرته چې پر مدي نظر زموږ سترګې سره وشوې او مینه مو جوړه شوې وه. بالکل زه چې ځو خو زما سر کور ته راغلم. اسینه چې لاړه ته پتو نن سبا یې راته هر نظر شکمن ښکاري. خوښه مې ده. خبر چې دور فتنه مولې وخته وو چې دا ده چرته خان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه خبرته؟ او لخر خانه دا مولې صاحب پسې تلما خو د هغې نه مخکې ستا خواله راغله. څه کمې ممې خو نشته که نه ځکه چې د ماسخوتن لمانځه نه پس هغه نکاح وته وو. سنګین خانه دا خبره لږه غلې کړه. خو ولې یار؟ سنګین یار الفت کور نشته. څو؟ سهار چې کالج ته تله ګاډی مونږ ته وچی ملګری سره ولګې سارې ګم دنه بعد پسې ما ګاډی ولېګو. هو لخ کارخانه مونږ له داسې لاس په لاس کې ناسته نه دي پکار. مونږ له لټون پکار دی وسله راواله چې څو پسې ټکتا الله دې لګي الفت داسې غلط قدم د اوچت کړی غندۍ به دې نه پرېږدم. غندۍ شیرخانه د هغه هلک معلومات دې وکړو چې نامه یې څه ده او د کوم کلی دی. دا هغه هلک نوم جمال دی او د پلار نوم یې فردوس و خو هغو د هغه کلي نه پخوا کډه کړې ده. فردوس ولې تاسو فردوس پیژنئ؟ شیخانه دا وخت دې خبر نه دی. موږ له خپله ورکه لټول دي. لخکرخانه موږ له ټایم ځای کول نه دي پکار. او شیرخانه ته بر کلي ته لاړ شه او موږ به کوز کلي ته لاړ شو. ډېره ښه ده خان. راځئ لخ کارخانه ګاډي ته خېلې. Oh,
تعلق ما سرو کو زما بے پای محبت تھی او بے پای نفرت بدل کو خود اس اس زما تے نفرت قابل ہم نے اے اخو سب مختار پاسول لاخ کار کڑے خو میں نہ دے مخ کی گورا جس تا سر سکو ستا مسل دشمنی پاس دا صرف پدی جس تا نو شو تا محبت نہ شو حیوانیت شو تا تا پتاشتا زمایو سایکلا دا مینا محبت طول ماته پزولیت کاری زولی بخپل غاړه کې بخپل لاس له غلامی زنجیر واچو محبت غلامی دا غلامی دا غلامی بیا ستا ما سره ته دې تومره نفرت او ته منې وجا اسی دا محبت ته اکټینګ می دا یو پیدا ومنلا چې په اوم تار عاشق پسې معشوقه روستې روانه ای دا اوم تار نه دی دا تیره توره ده توره دا خپل سر خیر دی واړه زما رور له په ګوتو ورسي او کنه وخی به دې په سپو اخلي سپو ستا سوی سوی چغې خو ستا رور ته اورېدل زما ارمان دی دغه لمحې خو به ځان سره قیدوم پوه شوې کمزر په محبت پیدا سے زور شو عقل فکر میں بھی ہی پکشم کور شو خوم خغه کړم د خپل کور به کورا چې زمانہ په خپل پاتې کلی کور شو هغه تور کړ زما زړه د محبت چې پکې کی زما د سترګو تور شو چې ماشوم میرا زلمی شو په دې زړه کې نن می هغه محبت راته په غور شو سات راہ به می ده حل ک زین لاړ نشی که صورت می په اجل چرت په پور شو را پسی خاص نه جاړی زیګرا چاو خيار کړی کدی ختم د زړه زور شو Oh.
کوټه دلته څنګه راغله سچل شتا بلبات کلی نه کور ته واپس وو چې د خپل عزت سادر مو د جمالی نه واپس پوړی نه وي او په دې کپرې کې بولا لوبې کوم لوبې الفت په سره ده تعلیمه زما پګړۍ په خاورو کې راکاږي تا ما چېرې سوچ هم نه وکړی څه خو یې په جون مړ کړم په جون دفترخانه څه چې وو هغه وشو وس زمان عزت د خاندان عزت هر څه د خاورو سره خاورې شو وس چې څومره زر خپل ورکه په ځای کړه نو ښه به یي ځمکه خو نشته دی خانانو او اسمان ته لار د ختو نشته او د پسات نه به پسات امان غواړي خو که به ګوتو راغله ته چې ځو زستا خاندان ډیر خو خوب کړم زلما چې زما د خوک داسې کا لخکر خان ته ورسی تا ته سمې ستا مطلب څه دی د خدای د پر ما پریکتا تا چل تا خبره څنګه نه درې نه کوم چې ازمري د خکرو نه ګره شي ته دا پارا سماس لو ډیر کمزورې دي پاسه دار خبرې ما کوا دا سي زما خورم پس ډیر کمزورې وا کوم چې ستا ضرور دی وانه تخا شو دا ستا خور ما ته روټه لاسه دا ته سمې تاسو ما ته سنې دي یاد هغه ځکه چې هغه زمانه کې موږ دواړه ماشومانانو او زما پلار دا غوډ درد مړ شو او مور مې لیونې شو او ما په ماشومتوب کې ځان سره دا وعده کړې ده چې زه به لخکر خان بربادوم زکه ما به تا پسې کالج ته مایګریشن وکړو ته مې د مینې په چال کې وغلولې کښا نورې خبرې به لخکر خان سره کوو خبر ده لالا استاد رنگ نه داسې معلومیږي لکه چې تاسو ولیدل زری شام کنه لالا اویسا د لخکری د خور مثال وسته یو مات شیشې ده او هغه د خپل خاندان عزت جوړول ځان په خپل غوسول لی لالا تا ته پته ده چې اوړپت زما ضد دی او په دې ضد کې به زه ځان هم غوسوم او بل به هم غوسوم چرت دی غي اويسا صدا سجنه پلو رندار نشم جوړوله
زکا چې هغه د عمر پیغور دی او ستا بچو لبا بیا خلک پیغور ورکي ته ولې نه پوهېږي خان کم سلوک چې د لښکر خان خور ده سره کړی دی د هغې معافي زما په کتاب کې نشته اویسا ته ولې نه پوهېږې لالا دیکھے بس ماما کے لینا راضی رویسا پریدا مالا لا نشیلا نشیلا مالا لا پریدا لالا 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 لا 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 توجو لا لا والبدو زبستاو دي جمال مليوز كبا والبدو الو صوت لخكر يا ستا خور زما بقبسة كده شغي اوريدال غواري بريدا ما بريدا ستا د خور د قتل وجه به زه یم خو هغه ما نه ده وجلی هغې ځان په خپله وجلی دی خو که زما د خور د یو نښو مزار کو یاد لره چې په خپلو سپو به دې غوره وغورم داسې چغې خو تا ته زما خور هم والوې زما لاس مه پرېږده تا د خاندان د یوې زما خور په سپین میدان پرېښوده ځکه خو هغه په ځان وجلو مجبوره شوه لښکریا هغه د یو دیقان د لور انجام و نن به د یو خان د خور انجام وینې قزانت بوختون وی زه دې را توخه ګوره زه دې چون چون دې ګوره لخکریا تی خون لاګی ستاده بی وسی او ستاده منه تورا ور بس مخ کې ګورا زخکار په مخ اخلم ته د اخکار چغه ورا لالا صدا ټیم د مرکو خلی کی او د مرکو وخه سوف دروغ نه وی لالا صدې سالی په دو کرا واست ستا بدنامی کړه او نه ده خانه تا چغه او را چغه چغه او را چغه لالا لالا ما بچ کلا لالا بسته دیر استره شوی لگا دماغ کا دمی وا ستارا غری دی او هو مطلب زول تعلق او زول عشق
پتی هو چې کوم نن سبا محبت نه باور پاسې دلره ای به چی تخمی کرده دا؟ دی خشاک تا او دی بسری تا خان دا تاری سر دوم برا خشم تا؟ ای به چی تخمی کرده دا؟ او تا دا دی وینه بیاوله دا؟ او او زخمی کرده می دا تا زخمی ها دی او دا بزست تا دوران دی وجدم چاپا کوتا کی چسا ما تسخین شمل دی تا دا غی د وین بایدو چلت تا کړه وا خای چې تا صادق نه صادق عاشق و می و تم را ته وایا ما د څنګه ور رسید دی دکا دکا خو یو کو گټ تا په پتن کې فرق دی هاوې تا ته پتا شته چې کله لې لام لشوا نو په دن دا غی کبر څنګه باندې کو څنګه اخیرا کی چگے کرے چا زما لیلا اون پتے کبر کدا ولی لیلا ودا پا مرنی آواز ورکو آو دا لیلا دا کبر خوشبوئے مجنون دوئے چس دا لیلا اون پتے کبر کدا واہ ہوئی مانن ستا شجرا مجنون دا خاندان سر لگی زد دی گوده پا خوشبویه دا اولپت دا قدمونو پا خوابونو ستا بسر او بسر دا واح همه من اللہ ترتوه پریدا ترتوه پریدا رازه بی بی جی چه تخبل کور تا بوسم صادقا ما خو کور کلی که ایس رشتہ نه پری خوده سمخو دلتا مرگو او ارتا مرگ سما انتظار کئی رازه استاد بی گناه گواه سایم خانجی تا تسنشی ویلی صادقہ او دا تلچر تلوے زدا سنگین خان او دا غدا رو پا خیالات پوشیم زب اخپل خور پا اخپل لسو اجنم خو ما نبا اویس دا غیب پلو هم منوینی واقعی صادقہ دا زما عزت بچ کردی اندر تزیو خواست کن صادقہ
تبا زما خور سره د تور تندی ابله کی بس ټیک تا خپل زور کور کی کنه زګرال وزیر دې چې تا د خپل خور نه ډس پورته کړی وې دونه بې پوښتو خبرې کې ته د خپلې خور لاس د یو نوکر په لاس کې ورکې ځکه چې زما د خور تندی به دنیا ته تود وي خو ما ته نه ما ته د هغې د بې ګناهۍ ثبوت مې لوژی دی او چا چې هغه د دې مصیبت نه ویستلې ده د هغې اصلي حقدار هم هغه دی ته نه ځکه چې تاسو زما جاګیر ته ناست یې ستا د خور په سر کې ما خپل رور بایللی دی ما نه به څنګه بل لاس نیسي هوله یې لکه خاموش بیبی جی
پمینو خبر دے کی خو دا پرک تاما تا خو دلی تھی اوے غریب بد کی کی دا زان نغٹ خوبو نوی نی او سوک بخوبو نو دا چا اختیار نوی صادقہ زمانم چیزو یو سیرا پسرا وارا ہما تا رستو پتو رگی چاگی کی وجود تمینی ستاپو سرات کی ماں پاک پننم کا تختے دا پارا ماں تاک پل زمیر تکے دا آزادا کا آزادا کا آزادا کا بی بی جی ماں دا پل سرو دا مینی دا دیر مگرہ نا سبر کرے دے ماں دا پل سرو دولے دے چھے چلے دا چکے تا پاگ عورت والا را کرے وے نکی دیشی اسے دا تن پلارا واپس راستو چے وے خوست خوست خوزے دا وقت تورو پلار با دے دیل لرے تلے دیل لرے تلے ٹک دا ٹک دا سادے کا کتا زما سل گئے نشی بخلا گولی پیاسی تاسی تخبر اوکو بابا سی لاؤو خیر پانا چی دو انہیں نجد آشی تو سان راو آپ پر ہم ہو کرم پرک دی اوے زما دا زلو پا مخ پرا کی چی سبر دار والو نو مڑی دا پاتی کرا داغی کاتر ہے بغیر تیر کر
انسان چې څومره زده کړه د غم نه کوي دومره د خوشحالۍ نه نشي کولی. چې هر څه صادقه خو محبت دومره آسان نه دی. د خوب سمندر کې سفر دی. محبت زموږ لیکوال خو اکثر مین نه یو دی. یا ته یو مړ کی یا ته بل مړ کی او یا خو پته ویلېږي چې تا زړه زړه سره راغلې. خوشحال بابا په دې موکا یو خبره کړې ده. کوم خبره؟ څوک چې خوږ د خپل مخ په مینه نه وي د جهان په مخ ودراغه ودلا. Ha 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 ha!